Assalamu alaikum. Class 10th exercise chapter number 2 exercise 2.4 by question number 3. For question number 3 के मुंगा सरवाई चे form of quadratic equation whose roots are چې دغه چې کوم roots دي هغه څه دي whose roots are square هغه د square برابر وي condition ته خپل ګوره ها equation تا ته درکړی دا x square plus bx plus c is equal to 0 دا equation درکړی دی ها دغه نه به مونږه roots معلومو ورسره ته به معلوموي quadratic equation څه به معلوموي quadratic equation اول خو ته ځکه چې quadratic equation په دې نه مخکې مونږ تاسو کړی دی کنه البته quadratic equation ورا کړی و sum of roots product of roots به مونږ تاسو معلومول اوس دلته کې ګوره equation عام equation درکړی دا دغه نه به ته quadratic equation معلوموي کسه ډېر آسان ده دا کوفیشنٹ A دا B دا C دا به ختم کوي دا ځکه به کانسټنټ د دې کوفیشنٹ براوړي د دې کوفیشنٹ ټیک شو هغه لپاره ضروري دا الفا پلس sum of roots product of roots دا به معلومو خو په دې نه مخکې مونږ چې کله هم quadratic equation معلومو هغه فرمولا دغه دا چې هغه برابر ده زمونږ سره x square minus sx plus p is equal to 0 sum of roots اور سره product صحیح ده یعنی دا زمونږ سره چې کوم دا درنه هیر نشي مونږ تاسو سره quadratic equation چې کومه د فرمولا ده to finding quadratic equation چې کله مونږ تاسو quadratic equation find کوو دا غیر کومه فرمولا دا ده ټیک ده صحیح ده دا مونږ زده کړل اوس مونږ ته وایي په دې کې وایي د دې چې کوم روټس دي یعنی فار ایگزامپل زه وایي let alpha and beta be the roots of this equation ټیک شولا B roots ما خالي ولیکل B roots of this equation ټیک شو alpha plus beta د دې څه دي roots دي ا کنډیشن ته خپل ګوره اوس به مونږ تاسو سو کو سیمپل طریقه دا اول به مونږ تاسو معلوم کو sum of roots یعنی alpha plus beta ها اوس په دې equation کې ګوره دغه کې ګوره a دا alpha دا a برابر دا beta سوري دا equation کې ګوره دلته a دا b دا c دا ها اوس موږ سره sum of roots څه برابر دي کوېشن وکړه موږ تاسو فرمولا اپلای کړی پروف کړی نه ماینس b بټا a sum of roots څه برابر ده د دغه ورکه equation نمبر 1 موږ تاسو معلومو quadratic equation دی دا ها alpha plus beta خو تاسو ځکړو اوس دلته کې موږ ولیکو product of roots هغه موږ سره برابر ده c بټا a صحیح ده دا موږ تاسو زده کړی دی فرمولې نه ها الف sum of roots product of roots مونږ تاسو زده کړی دي کنډیشنز وایي دا sum سوري د دې چې کوم روټس دي هغه سکوير برابر دي یعنی که sum of roots دي که product of roots دا مونږ تاسو sum of roots product of root په کنډیشن کې وایي کدا غا sum of roots دي یعنی دا روټس الفا بیٹا مونږ تاسو ولې let alpha and beta be roots ٹھیک شو اوس کدا الفا دا کا بیٹا دا د سکوير برابر دي دلته کې کا په پروډکټ دلته کې په سم کې دی دلته کې پروډکټ دا د څه برابر وي دا سکوير برابر وي یعنی ځکه کله شم چې الفا سکوير پلس بیٹا سکوير صحیح ده وای دا کنډیشن دا وای چې الفا سکوير پلس بیٹا سکوير دا د څه برابر وي د سکوير برابر وي ها اوس موږ تاسو په دې کې sum of roots مونږ او سره product of roots ها دا د کې غوښ ورته ونیسا اوس مونږ تاسو وایي چې دغه برابر دي الفا سکوير پلس بیٹا سکوير صحیح ده sum of roots یعنی ځل کله شم صحیح ده دا اصل کې دلته کې معلومیږي صحیح ده sum of roots په کنډیشن کې څه وایي sum of roots ٹھیک شو sum of roots کوم هغه سکوير برابر ده sum of roots دغه ده دا هغه د سکوير برابر ده نو product of roots څه برابر ده یعنی الفا سکوير پلس سوري product څه برابر ده الفا بیٹا یعنی الفا سکوير پلس بیٹا سکوير الفا سکوير بیٹا سکوير ٹھیک ده اوس په کوېشن کې څه وایي دا یو کوېشن را کړای دی صحیح دی ایکویشن را کړای دی او سره موږ نه کوادریټک ایکویشن غواړي خو هغه کې یو کنډیشن دا کنډیشن دا غدا چې sum of roots یا product of roots دا چې کوم روټس یې هغه د سکوير برابر دي د څه برابر دي د سکوير برابر دي خو په کنډیشن کې موږ تاسو دا ولیکل sum of roots یعنی الفا سکوير پلس بیٹا سکوير product of root الفا سکوير بیٹا سکوير دا موږ تاسو ولیکل ها اوس موږ اس معلومه ور سره با پی معلومه چې دا موږ معلوم کو دا د پټو موږ سره کوادریټک ایکویشن براشي ها
اوس داسې لیکلی شم دلته کې ګوره. اوس زه ایس معلوموم. څه معلوموم؟ ایس. مړه د هغې سمپل طریقه ده. دا ګوره الفا سکویر پلس بیټا سکویر دا زموږ سره برابر ده. یعنې زه لیکلی شم الفا سکویر پلس بیټا سکویر دا زموږ سره برابر ده. که ته سوچ کړی زموږ سره فارمولا ده دلته کې به یې شاته ولیکو. ټیک شوله چې الفا پلس ا بیکا سکویر دا زموږ سره برابر ده اکا سکویر پلس بیکا سکویر ماینس پلس 2ab د دې برابر ده. اوس موږ تاسو د دې په ځای به دغه پورته کړو. صحیح ده. دا زموږ سره برابر راځي. د څه برابر راځي؟ فلحال دا ډانګه ټیک ده. زه دا لیکلی شم چې الفا پلس بیټا کا سکویر ماینس 2 الفا بیټا یعنی ماینس 2 ما ولیکل 2 الفا بیټا. صحیح ده. یعنی دا د دې برابر دي. نو چې د دې برابر دي نو دلته کې پټ اپ کا. نو اوس ولیکه s is equal to د دې په ځای باندې. صحیح ده. د دې په ځای باندې مسه پټ اپ کې دا به پټ اپ کې الفا پلس بیټا کا سکویر ماینس 2 الفا بیټا. ما ته پته ده ډېر ځای پرته نه پوي ښه. اوس ته به وایې چې نه سر خو دغه ټیک ده دا دلته کې څه ولې پټ اپ کوې. نو صحیح ده. اوس د دې ویلیو تا سره شته نشته. نو دا ما دلته کې ګوره سم اف فروټس تا سره ویلیو شته دغه ده. پروډکټ اف فروټس دغه ده. I think اوس تاسو ما وا کلیر ښه. اوس دلته کې ګوره نو اچھا دا بدل کې په دې سایډ باندې ولیکو ښه. صحیح شو. دلته کې به ولیکو. اوس دلته کې ګوره s is equal to د s به برابر وي د الف سم اف فروټ موږ سره څه برابر ده ماینس b بټا a کا سکویر ماینس 2 الفا پلس بیٹا c بټا a د دې برابر ده. ښه. اوس دا به څه برابر شي b سکویر a سکویر ماینس 2c بټا a. صحیح ده. دا زموږ سره اوس s روان ده. ښه. سم اف فروټس ده. ټیک ده. دلته ولیکو s ده. ټیک شو. ښه. اوس دلته کې ګوره د دې ایل سی ایم څه شي ایل سی ایم به شي د دې به ایل سی ایم شي is equal to a کا سکویر. نو دا به موږ سره شي b کا سکویر ماینس دلته کې ګوره هغه شي 2ac څه به شي 2ac. صحیح ده. دا زموږ سره اوس s سره روان دی. صحیح ده. دا زموږ سره شو ویلیو د s یعنی سم اف فروټس د دې اس مونږ معلوم کو. اوس به مونږ پی معلومو ښه. دا چې د چیر نه بیا ښه. اوس به مونږ معلوم کو پی زموږ سره برابر ده څه برابر ده الفا کا سکویر بیٹا کا سکویر د دې برابر ده. په دې کې کامن څه دي الفا بیٹا څه دي پکې کامن دي. ان نه څه پاتې شو. صحیح ده. یا داسې وکړه یا که داسې نه داسې وکړه بی کا سکویر. ټیک شو. الفا پلس بیٹا یعنی دغه سکویر چې کوم ده د دې برابر ده د دې برابر ده. نو الفا پروډکټ اف فروټ څه برابر ده موږ سره سی بټا ا کا سکویر. نو دا به شي سی کا سکویر او دا به شي ا کا سکویر. صحیح. دا زموږ سره څه شو پی شو. ښه. دا زموږ سره پی شو او دا زموږ سره اس شو. ښه. اوس تا اس معلوم کړ سره د پی معلوم کړه کوډریټک ایکویشن ده. نو په دې دلته کې پوټ اپ دلته کې نو دلته کې ځل کړای شم x square minus د s په ځای باندې بس پټ اپ کې دغه ویلیو دا پټ اپ کې یعنی b کا سکویر minus 2ac divide by a کا سکویر plus د p په ځای باندې پټ اپ کې c کا سکویر a کا سکویر. ٹھیک ده. اچھا اوس سره دا موږ سره 0 is equal to 0. ها اوس معلومه اوس ډیر آسان ده. د دې به ال سی ام څه شي د دې پورا به ال سی ام به شي a کا سکویر. صحیح ده. نو a کا سکویر دلته کې ملټیپلای کا څه به شي a کا سکویر x کا سکویر. اوکے ده ډن ده. ٹھیک ده. ماینس نو دا دلته کې ملټیپلای کا نو دا به سره کینسل شي څه پاتې شول بریکټ کې موږ سره بریکټ اچھا سوري اوس دلته کې ما x ولیکو د ځانه مې ولیکو. صحیح ما څه وکړه ځانه مړه ځانه مې لیکل دلته کې په دا ایکویشن کې موږ رایر وکړه x بس غمزان را تناسو. صحیح ده. نو دا x دلته کې پاتې واخه ما x ولیکو. صحیح ده. نو دا زموږ سره نه څه پاتې شول b کا سکویر minus 2ac x. صحیح ده. پلس
د دې سره به کینسل شي څه به پاتې شي پلس د دې سره چې کینسل شي دغه صحیح ده LCM نو څه به پاتې شي سیکا سکویر از ایکوال ټو 0 نو دا مونږ تاسو کوډیټ اکویشن معلومو نو دا به دې سیټ ته څه شي ملټیپلای یعنی مونږ ولیکو دا اوس دلته کې ډیوایډ نو مونږ ولیکو ملټیپلای a کا سکویر آن بوث ساید پنځ ساید مونږ سره پاتې شول a کا سکویر x کا سکویر ماینس b square minus 2ac x plus c کا square is equal to 0 نو دا چې دلته کې ملټیپلای شي بیا به 0 شي صحیح ده نو دا زموږ سره اصل کې څه و ریکوایرډ کوادریټک ایکویشن څه شی و ریکوایرډ کوادریټک ایکویشن ها مړه دومره آسان دي دومره خالی به تاسو کوي دې ته توجه برابر صحیح نیکسٹ درمو چې نیکسٹ کوم کوېسچن دی هغه بل کوو صحیح